معیار د برترۍ، معیار پر یو او بل باندې د لوړوالي دا ژبه نه ده، دا قوم نه دی، دا سیمه نه ده. هر هغه چاته احترام لرو چې د الله جل جلاله پر دین باندې روان وي، دې ملت ته احترام لري او ځان یې پر شو اخلاقو مزین کړی وي، هغه زموږ ورور دی. که د افغانستان د هر کنج وي، بلکې که د نړۍ د هر کنج، دا باید دلته مطرح نه وي چې زه د دغه ولایت یم، فلان د فلاني ولایت دی، زه د دغه قوم یم، فلان د هغه قوم دی. دا ډیر یو تنګ فکر دی. ګوري دا تاسو را منحصر کوي. یو وار مو په افغانیت کې په دایره کې راګرځي، دلته مو منحصر کوي، بیا مو د سیمې په دایره کې رابندوي، په دې قفس کې بیا مو د یو قوم په دایره کې رابندوي، بیا په هغه قوم کې دننه مختلف اقوام دي، مختلفې قبیلې دي، د هغه قبیلې په قفس کې مو راګرځوي، بندوي مو. تر هغه وروسته مو بیا د یو خاندان په قفس کې راګرځي، تر هغه وروسته حتی دا بدنیتۍ یې تر دغه اندازې ورسېږي چې تر خپل ځان واخواته پر ټولو نیت بد، تر خپل ځان واخواته بل هېڅوک نه وي ورته مطرح، خپلو شخصي منافعو ته ژمن وي چې څنګه خپل د ځان دپاره یو څو پیسې وګټي، څنګه خپل ځان دپاره ښه خوراک برابر کړي، څنګه خپل ځان اقتدار ته ورسوي، او څنګه د خپل ځان په نفع هغه د خپلو خواهشاتو مطابق یو څه لاسته راوړي. فکر باید پراخ ولري، هېڅکله تنګ نظري مه کوئ. دا ټول هغه شان دي، که دا موږ او تاسې په فکر کې وساتو نو هم به مو الله جل جلاله راضي کړی وي، او هم به مو خپل ملت راضي کړی وي، هم به مو دا موجوده وحدت او دا نظام ساتلی وي، هم به د آینده ناخوالو څخه الله جل جلاله موږ او تاسې وساتي.